نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي پرون زمون په سوره فاتحه کې د تعوذ مسائل بیانېدل چې د تلاوت په ابتدا کې د تعوذ د اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ویل مرتبه ده جمهور علما د استحباب قائل دي او بعض سلف اغی وجوب طرف تلاړو اهل علم دام لیکلی چې صد حکمت چې د کتاب الله د تلاوت نمخ کې تعوذ ویل کیږي نو باز اهل علم د دې حکمت نلس وجه ذکر کړي وی حکمت دی کې دا ده منها ان القرآن شفاء لما فی الصدور دا الله د کتاب د تلاوت نمخ کې د تعوذ او د اعوذ بالله من الشیطان الرجیم د ویلو یو حکمت دا ده چې قرآن شفاء د هغه بیمارو چې پسینو کې دي یذهب ما یلقیه الشیطان فیها من الوساوس بوزی هغه چې شیطان اچي پدې سینو کې کوم وسوسه کم خواهشات والارادات الفاسده او ناکار اراده فهو دواء لما امره فيها الشیاطین دا قرآن دوائی د اغه بیمارو چې کوم شیطان داغه حکم کوي فامرا نو حکم وکړې شو د قاری او د قرآن لستون کی بنی آدم تا ایترو د ماده الداء چې دې لری کی ماده د بیماری ويخلي منه القلب ليصادف الدواء محلا خاليا زړه د شیطان د وسوسو د خواهشاتو نه خالی کی چې دوايي د قران ورزي چې محل ورته خالی پروت وي او دا اثر وکي او دا دوايي چیزي چې د سره مزاحم او مقابل سشے پسینه کې موجود نی چې دوايي فائدہ وکي دې تعوذ سره شیطان شړل دي دا غد وسوسو نه سینه پاکول دي چې د قران چې شفا ما فی الصدور دا هغه دوايي خالی زیتا لاړ شي یو وجه علماء دام ذکر کړي په دې باندې پوه شوي دی یو وجه باندې وی قرآن ماده د هدایت او د علم او د خیر د پزړه کې
ان القرآن مادة الهدى والعلم والخير في القلب كما ان الماء مادة النبات. قرآن پزړه کې ماده د هدایت او د علم او د خیر ده، لکه اوبه د بوټو زرغونېدو ماده ده. والشیطان یحرق النبات، شیطان خدا بوټي سوځي چې کوم سینه کې زرغونېږي. فكلما احس بنبات الخير من القلب سعى في افساده واحراقه. کله چې دل پته ولګي چې د خیر بوټي پزړه کې زرغونېږي نو دې داغه په افساد او سوزولو کې کوشش کوي. فامر ان يستعيذ بالله عز وجل، حکم شو چې دا قاری او لستون کې دی د الله په نوم پناهي حاصل کی چې شیطان هغه کم د هدایت فصل لدا او نسوځي. او یو درې موجه علماء دام ذکر کړي ملائک دا قاری د قران ته نزدیکیږي وتستمع لقراءته، دا قرات ته وګ نیسي. لکه حدیث د اسید ابن حذیر رضی الله عنه کې براشي چې د سوره بقره لستا او ملائکو ورته وګنی ولیو او بیا ول الله حبیب تلک الملائکه دا ملائکو او ستا قران ته وګنی ولیو. وګوره قران چې مونږ وایو نو ملائک راضی وګنی سي. شیطان د ملک ضد دی او دشمن دی. نو قاری ته حکم کو الله نه سوالو کا چې دا دشمن درن لری کی او ملائک را حاضر شي حتى لا يجتمع فيها الملائکه والشیاطین، چې پزړه کې دوه سيزونه جمع نشي، ملائکه او شیاطین. نورم غني وجه علماء کرام ذکر کړي. یو وجه علماء دام ذکر کړي وای دا قاری نه دی موږ تاسو چې قران لولو نو پدې کلام الله سره د رب سره مناجات کوو او ی الله د هر بنده قران او ارساوري کنا نو قرانم اوري. او د شیطان قران خو دا غنده شعرونه دي، ډول او سرنا ده. نو دلوي ته بوز د الله سره مناجات کې او رب استا قران اوري اعوذ بالله من الشیطان الرجیم وایا چې شیطان تختی. نو دا تقریبا 19 پوری وجوهات علماء کرام ذکر کړی دي. او دا یو مسله علماء ذکر کړي یو وجه پکې دام ده وای شیطان ډېر هرس په انسان لري چې د خیر اراده کوي، چې د خیر کار نه کوي دومره توجه دی نه کوي. خدای وی دی خو جوړ قران تکیدي او دا مسلمان خو جوړ مزد راځي او د خود دین دا بل کار کوي. نو دی وخت کې دی پورا هرس کوي او حمله لري. نو دا الله نه پناهي وغواړه. لکه حدیث د متفقن علیه کې راغلی دا الله حبیب وی ان شیطانا تفلت علی البارحه فاراد ان يقطع علی صلاتي. وی بیګا یو شیطان راغه پما اراده وکا چې پما مسکټ کی. نو وی ما راونیو دور زور می ورکو چې دا غلونواله می دی ګوتو کې محسوس کو او اراده مې ولرله چې د مسجد نبوي د استونو کې یو ستنې سره وتړم اتا سټول تماشا وکي. خود خپل رور دعا مې را یاد شوه. سليمان عليه السلام بدای تړل او پرانستل وغوي رب اغفر لي وهب لي ملكا
لا ينبغي لأحد من بعدي الله والبخن غواړم او بیا در ندا سے بادشاہی غواړم چې ما نفس دنیا کې دا سے بل چاته ملاو نشي نو پیریان با غي تړلو پرانستل نو د دې استعاذې د ویلو دغه حکمتونه علماء لیکلي وي دوه قسمه دشمنان دي د انسان د پاره یو ظاهری دی بل باطینی دی ادا سی عجیب کتاب دی د دواړو نه د بچاو طریقہ ذکر کړي اوبای سو قسمه دشمنان دي وای یو تا ظاهری وای بل تا باطینی وای او د دواړو نه د بچاو طریقہ قران ذکر کړي لکه وګورئ سوره اعراف نهمه پارکه دواړو دشمنان یو ځای ذکر کړي ا د دواړو نه د بچاو ترتیبم خول دي آیات وګورئ 199 نمبر یو کم 200 خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين دیکھ د ظاہری دشمن ذکر دے اے ظاہرن ظاہری دشمن دے انسان دے اوتی تنگ کڑے پریشان کڑے نو قرآن د بچاو طریقہ خی خذ العفو ویرونی سمافی سوک ظلم کئی نو معاف کوئے وَأَمُرْ بِالْعُرْفِ حکم کو حبیب دنیکو او گرنا پوہچتے خیر ترابلی نائبا قسمہ قسم تکلیف ندر رسی وَأَعْرِضْ عَنِ الْجَاهِلِينَ او مخو گرز ودنا پوہن پروام کواب ظاہری دشمن دے ظلم یو کو اللہ وی تمافیو کا او آغا بد ردی وی ناپوہ دے تتی مخواڑوا نو ظاہری دشمن نزان پا مافی اخلاص کا پا مخڑول اخلاص کا خو یو باطینی دشمن دے دن پجرگو پمینتنو پمافی نخلاسیگی وَإِمَّا يَنزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ کچری ورسیگی تا تد شیطان د طرف نس وسوسا فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ نو پناهیو غاړ پنوم د الله ادا داسې دشمن دی ندی په معافی پریزي ندی په مینت پریزي اور دا ظاهری دشمن کچې په استن خلاصيږي امړې کې نو شهید بشي جنت لاړې شیطان نه په جرګ خلاصيږي نه په مینت خلاصيږي نه په جرمانه دا کول خلاصيږي او که شیطان مړ کې نو جهنم زیاده دی دشمن کو څوک مړ کو نو قبضه لوي وېدنه د بچاو بل طریقه نشته چې رب له وجاړه ربا داسې دشمن دې په ما مسلط کړي چې ما تخکاری نه او زور تخکارم نو ز تعالی عاجز کوم تعالی خکاری تورت نخکاری او اهل الملک دې داسې مثال ده ایو دې چاس په در پسې غاپی نو پوالو به اخلاص شي پوالو غصبه نور در باندې درځي اکته وې زو روړی خوراک شو روزانه به بوجي یو بوجي روټي بازار سره ګرځي وې د پردي سپینه د بچاو طریقه دا چې مالک له وایا نو کاغو تړلو تبم تخلاص شي نور بم تخلاص شي د دې کې د بنده صرف عاجزي ده ور د دواړو دشمنانو نه داسې عجیب کتاب ده د بچاو طریقې او خیلا
دارنګ وګورئ سورہ حامیم سجدہ د دواړو دشمنانو نا الہ العالمین د بچاو طریقه خولیدا د سلیریشتمی پاری اول مخګورئ د دواړو دشمنانو نا د بچاو طریقه قران حکیم خولې پنځشتمی پاری سلیریشتمه پاره کې د آیات راځي اخر وګورئ د سلیریشتمی پاری آیات وګورئ سلور دیرشم نمبر ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ندی برابر نیکی او نبدی اے گناہ او نیکی برابر ندی الحمدللہ یهدیکم اللہ ویصلح بالکم ولا تستوی الحسنة او ندی برابر خکولی اخلاق ولا السیئة او نبد اخلاق ادفع باللتی دفقوت دا سیئا دا خلقو بد اخلاق پا اغخوی هی احسنو چی اغدیر خوی بد اخلاق پا خو اخلاق دفقوا فَإِذَا الَّذِينُ نَاسَا فِي هَغَكَسْ بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ چه پمنستا او داغ کی دشمنی دا دینی دشمنی دا اتا دعوت د حق ورکو خوغ بد ردیوی او تا داغ بد اخلاق پخو اخلاق دفکل کانه ولی حمیم تب ویگن دے دوست دے مہربانا اے پخو اخلاقو دینی دشمن با مہربان دوست جوڑ شی ایت دین بیانے خو اخلاق خے استعمالے اکا آغا یو یتولد ووے یات د سر دعوت په بد اخلاقی کې نوکار پیډر لریو رسیږي تاسو ګورئ د تبلیغ والا لاړ شي سو کې وای سو کې ټکای سو کې وشړي د دې جمعات نه جوړ شړي جمعات سره خوا کې کیږي ابي ستري کیږي نو لک سات په الله دا سو پیدا کی جغلوي جمعات لرازای دا الله فیصله دا دعوت د دین چلے او د بد اخلاق جواب په خو اخلاق کې ناغ دشمن بمگرزی کا انه ولی حمیم تب ویگن دوست دے مہربانا وما یلقاها نشور کے دے دا خوی چه د دین دعوتم چلے او د اخلاق نکارم اخلی الا الذین صبروا مگر ها کسانو ته چې موصوب دی په صفت د صبر وما یلقاها نشور کې دے دا خوی چې د دین دعوتم دی او د بد اخلاق جواب په اخلاق دی الا ذو حظ عظیم مگر خاوند برخلوی تا چې دا غ سعادت د نیک بختیا برخیدا د عقل لوی برخیدا او په جنت کې لوی برخدا د ظاهری دشمن نه د بچاو طریقو خیلا اوس باطنی دشمن راغه و اما ينزغنك من الشیطان نزغ او کچری ورسیږي تا ته د شیطان د طرف نس وسوسه نو دا باطینی دشمن نه په مینت او په جرګې نخلاصي فاستعذ بالله
پناہی طلب کد اللہ پنم انہو بشک شاندادے هو السمیع العلیم دغا اللہ اوریدن کے دے او پوہ دے دغا مضمون گریت اللسم پارک امراغلے سورہ مومنون کی د دواړو دشمنانو نه د بچاو طریقه دا 96 نمبر آیات وګورئ نو دې تعوذ کې د باطینی دشمن نه د بچاو طریقه مونږ تاسو لخی ادفع بالتي هي احسن السيئه نحن اعلم بما يصفون 96 نمبر آیات دے دا تلسم پاری سورہ مومنون ادفع باللتی دفکا دا گڑی وڑی او بد اخلاقی د دین د دشمنانو باللتی پاغ خوی ہی احسنو چا غډیر خیست دے السیئہ دی بدو لرا ادی کی علماء غړي معنا غاني د حسنی او سیئ کړي بد اخلاق په خو اخلاق او دفقا سختی په نرمۍ دفقا شرک پلا الہ الا الله دفقا او بدعت په سنت دفقا نحن اعلم بما يصفون مونږ خپوي ګپاغا چې دایس بیانوي وګوره ظاهري دشمن نه د بچاو طریقې او خیلا نوز د باطینی دشمن نمبر راغه وقر رب فرمای ای زما ربا اعوذ بک پنای غوړم ستا پزات عالیا من همزات الشیاطین د وسوسو د شیطانانو نا واعوذ بک ربی او پنای غوړم ستا پزات عالیا رب زما یحضرون دا چرا حاضر شیدای ماتا نګور د دواړو دشمنانو نه قران حکیم د بچاو طریقه خود لیدا د دواړو دشمنانو نه د بچاو طریقې خود لیدا او اهل علم لیکلي په دې استعاذہ کې فائدہ صدا ټول نغټه فائدہ دا د امتثال الامر د الله حکم منل دي ایک تاسو رسو کوئی د ژوند مقصد سره د رب حکمونه منل قبل سشتا دا کار خو زموږ ضرورت ته خوراک مو ضرورت ته بیت الخلا تتل مو ضرورت ده زموږ د ژوند مقصد سره د خپل خالق مالک حکمونه منل د تعوذ کې امتثال الامر د الله حکم منل دي اتاسو غپر نور فائدې ذکر کی ګوره غصه په ختميږي په تعوذ سره مسکی چریوي نو د شیطان وسوسه ختميږي او یو فائدہ په کتاب د مفسرین وایي د قران نمخ کې ګوره په خله مونږ سن وایو غیبت کو چغلی کو کنزلی کو ای وایو اوس په دې کلام الله وایي پاکه کا خدا و تعوذ پاکه کی دا تعوذ د خلی پاکول دی کله پاترو انزل کنا نوم نه پاکیږي په پس اعوذ بالله من الشیطان الرجیم نو انها طهاره للفم دا د خلی پاکواله نه مخ کې سړی عباسیات او غډي وډي وای ګوره تلاوت د کلام الله بکه مخ کې خود خلپ غیبتونو او چغلو او غډو وډو غند کړي راشه او صفات او سر پاکا کا اباظ اهل علم لیکلی وی ټول توحید په دې تعوذ کې پروت دی
امام رازی رحمه الله تفسیر کبیر کې وای اعوذ اشاره الى الحاجه التامه، دا چې وای پناهي غواړم دا یو پورا حاجت تامه ته اشاره ده. که محتاج مونږ نه وي نو پناهي به غوښتا، څوک چې د بل پناهي غواړي خدای عاجز دی کنه. ځکه کله ته احتیاج نه وي نو د پناهي غوښتو فائدہ نه وا. بالله اشاره الى الغنى التام للحق، اشاره ده چې الله رب العزت ډېر بے پروا دی. نګور اعوذ کی اقرار دے چې ز فقیرم ز محتاجم، الله کتم د شیطان نخلاص نکی زما د خلاصې دو سلار نشتا. اب الله کی وای ته قادر نو وای د اعوذ بالله معنا سشوا وای د دې خلاصه دا شو فلا دافع للحاجات الا هو ولا معطی للخيرات الا هو. حاجتونه نه پوره کوي مگر څوک، او څومره خیرات دي نی ور کوي مگر څوک ورکول والده. وګوره یو علماء لیکلي وای چې ځانو پیجندو نو رب او پیجني، ځان میو پیجندو په فقر او په احتیاج چې زه خو محتاج او زه خو فقیر زه خو بے بس نو رب او پیجنم په قدرت او طاقت باندې. نو اعوذ کې د ځان پیجندل دي او بالله کې د الله پیجندل دي. اعوذ کې د رب العالمین، اعوذ بالله کې د ځان او د رب العالمین پیجندل دي. نو دې کې بنده د کمزورۍ د عجز د اغي اقرار کوي او دا وی الله یو داسې باطنی دشمن دی چې د په منکولو تا نه بغیر بل څوک قادر نه دی. او بیا اهل الملک د دې کلمې د معنا خلاصه څه شو؟ امام ابن کثیر دا سه معنا کړي استجیر بجناب الله من الشیطان الرجیم ان يضرني في ديني او دنياي او يصدني عن فعل ما امرت به او يحثني على فعل ما نهيت عنه. زد الله په ذات عالیه پناهي غواړم د شیطان رټل شي وینا مال د دین او د دنیا بارکه zarar رو نه رسي، یا مال چې د حکم شوی غینه می بند کی او چې د سنه منې کړم په هغه می ورتیز نکی. ځکه د سنه چې الله او رسول موږ منې کړو دی مو په هغه ورته ځای او چې د حکم می کړي دا غینه مو بندای. اگر دا تعوذ ځان مسله باندې پوي کوي یو پناهي حاصلول دي تحت الاسباب، نو بندم پناهي ورکول شي. یو فوق الاسباب استعاذہ نو دا چا پورې خاصه ده الله د ذات عالیه دي تا بیا وی شرک فی الاستعاذہ. لکه ګور موږ د الله پناهي غواړو او دا مو عقیده ده چې الله فوق الاسباب په پناهي ورکول سره قادر دی. تاسو کتلی بعض خلک د مخلوق سره دا معامله کوي وای دا موږ د فلانی د پنج د لاد دیو اسو کوئی موږ باندې فلانی خپل صادر غړولې په خوا بګور دا سیو چې بعض زیونو کې بس حالانه عرس کېدو نو التبد یو ولی امسا پاتې وا ناغه امسا به ګور د سیونی وا اخلق بداغه دلان دي تیرې دل او نظرانی شکرانی به غرزول پدی عقیده چې اوس به یو کال د دې امسا د حفاظت دلان دیو دي ته وی شرک فی الاستعاذہ. لکه خلق مشرکان او د پیریانو د نوم پناهي به غوښته اعوذ بسید هذا الوادي، نو دا غ شرک فی الاستعاذہ دا چې فوق الاسباب ته زد د پنج د لاندې زد د صادر د لاندې او زد فلانی د امسا د لاندې
تعوذ د الله د ذات عالیه پورې خاص دی لکه وګورئ تاسو چې تعوذ خاص دی د الله پورې بل څوک فوق الاسباب په پناهي ور کولو قادر نه دی سوره مریم وګورئ 14مه پاره کې سوره مریم وګورئ او د سوره مریم آیات وګورئ 14 نمبر د سوره مریم آیات وګورئ 14مه پاره کې را دي آیات 13 وګورئ قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا مریم بی بی پخپل پردا و عبادت خانہ کے ناستوا جبریل علیہ السلام پہ انسانی شکل کی دی پل را روانو قالت بی بی فرمائلیو انی اعوذ بالرحمن منکا بیشک از پنائی غورم پر رحمان سردتانا ان کنت تقیا کچریت تقوادار و پرزگار سورہ بقرہ کم درلدہ سے آیات تیر شوے دے ومش پہ تم آیات گرئی داولی پارے قال اعوذ باللہ ان اکون من الجاہلین سورہ یوسف کم دروشتم نمبر آیات تھے 12 پارکی سورہ یوسف رازی داغی آیات مبارک دے دروشتم نمبر تعوذ خاص دے دا اللہ دا ذات عالی پوری وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الابواب او غلول کړیو د یوسف علیہ السلام سراغ زنانا هو فی بیتها چې غداغ پکور کیو او مطالبه تکړیو عن نفسه داغ د نفس بارکی وغلقت الابواب او بند کړیو د زنانا ټول دروازې وقالت هیت لک ویلیو دی راشا تا توایم ما طرف لا قال معاذ الله یوسف علیہ السلام اعوذ معاذ الله پناہی غوانم پناہی دا اللہ نگور استعاذہ فوق الاسباب خاص دا د الله د ذات عالیه پوری دا د الله د ذات عالیه پوری خاص دا قران حکیم کی زی پزے د الله نا د تعوذ ذکر دے اباظی مفسرین دمر ځان کړول ټول قران لټول وې دا هر پیغمبر د استعاذې ذکر دے او چې د الله په نوم پناه غوښتنو الله ورته دوی نعمت ورکړي سیکړي هر استعاذې سره د رب د طرف نه دو انعامونه دي لکه وګورئ تاسو سوره هود 12 پارکی سوره هود رازی د نوح علیہ السلام د استعاذې ذکر دے شپږ ختم نمبر آیات وګورئ آیات وګدې موضع الاستدلال پکې وګورئ نوح علیہ السلام وی انی قال اعوذ بالله ان اكون قال انی اعوذک آیات مبارک وګورئ شپږ ختم نمبر وم ختم کې دا آیات مبارک راځي
قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم. ومسل اختم آیات کی وی قال نوح علیہ السلام فرمائلی رب رب زما انی اعوذ بکا زپناہی غوالم ستا پذات عالیا ان اسألک دی خبرنا چتانا سوال و تپوسکم ما دا اغس بارکی لیس لی به علم چه مال رداغی بارکی علم نشتا ز پناهی غواړم چې زدا سے سوال وکم او دا سے مطالبه وکم والا تغفر لي وترحمني کچره پرده دی راوانو چول پما او رحم دیونو کو پما اکم من الخاسرین نشم بزد تاوانیانو نام وګوره دوه انعامات الله ورکړ یو سلامتی او دویم برکات قیل یا نوح اهبط بسلام منا وبرکات علیک وعلى من قبلک دوه انعامات ورکړ یو سلامتی او دویم برکات اب اخکاری درته پیو استعاذ بانی الله ورته دو انعامات ورکل او سمغور د یوسف علیہ السلام استعاذ ذکر کړي وا الله ورته دی په بدله کې دو سيزونه ورکل وګورئ دی سوره هود پسې سوره یوسف ته اوس مراړو له درويشتم آیات کې وای قال معاذ الله یوسف علیہ السلام غزنانه وای بیبی د عزیز مصر ته وای زپناهی غواړم پناهی د الله نو الله ورته دوه انعامات ورکلیو صرف السوء والفحشاء الله ته بد خیال واړول او بی حیايی ته واړولا کذالک لنصرف عنه السوء والفحشاء دارنګ وګورئ په دې سوره یوسف کې یو کم اتیایم نمبر کې د یوسف علیہ السلام استعاذ راضی رونه ورتوی یرا یو کسونی صاحب ممکن او دا بن یمین منیسا والد مد پس خفکی قال معاذ الله یو کم اتیات ګورئ قال معاذ الله تراړولې اوبای آیات تراړولې د رسوم ورته لاوه تو وای آیات وای شو قال یوسف علیہ السلام فرمایلی معاذ الله پناهی غواړم پناهی د الله پنوم ان اخذ ذا چې موږ دی رونی سو الا من وجدنا متاعنا مگر هغه څوک چې موږ مندل خپل سامان عنده دا غسرا ان اذا لظالمون بشکم په دغه وخت کې خامخاد بن انصاف نیو الله ورته دوه انعامات ورکل امام رازی رحم الله رفع الابوین علی العرش وخروا له سجدا مور پلارزان سره پتخ پور تکل او دارونا امور پلار ټول ورته په سجدي پریوتل ادا د تعظیم سجده وا زموږ د شریعت نمخ کې پدې نور شریعتونو کې درستا وا لکه د سجدي د عبادت او د تعظیم ذکر برست قران کې راشي د موسی علیہ السلام د استعاذې ذکر ګورئ استاد سوره بقره آیات ومش پیتم قوم ته وی غواصب حق یو ګورئ ومش پیتم آیات اوله پار سوره بقره کې
نای ورته ته مونږ پورې ټوکی کې قال اعوذ بالله ان اكون من الجاهلين ویزد الله پنوم د ناپوه جوړې دون پناهي غواړم وګوره پناهي د الله پنوم غوښته الله ورته دوه انعامات ورکل ازاله التهمه واحياء القتيل اے قاتل را پاسې دل او مقتول وجل او په بل شي تهمت لګول روار را پاسې د تری وجل او هغه د بل چا په محله کې غرزول او مقصد دا و چې د میراث من پاتې شي او د دې خلکو نه بزدیت موالم نو ازاله د دې تهمت شوا او هغه قتیل وجل شوی الله په خپل قدرت را ژوند کو خپل قاتل یو خیلو بیا مرشو دوه انعامات الله ورکړ وګورئ سوره دخان 25مه پاره کې د موسی علیہ السلام د تعوذ ذکر ده او الله ورلاغي سره دوه انعامات ورکړي شلم آیات د سوره دخان وګورئ وَإِنِّي عُذْتُ بِرَبِّي وَرَبِّكُمْ أَن تَرْجُمُونَ موسی علیہ السلام فرمائی 25مه پارہ د سورۃ الدخان او آیات دے شلم نمبر وَإِنِّي عُذْتُ بِرَبِّي او بشک ز پناہی غواړم په خپل رب وربکم استاسو پرب ان ترجمون د دې خبرو نه چې تاسو ما پکانو لې ਸੰسار میکای وګوره موسی علیہ السلام شلم آیات کې د خپل رب د نوم پناهي غوښته الله ورته دوه انعامات ورکل یوس اهلاك الفرعون وایراث ارضهم فرعون تباکو او دا غا باغونا ورسی بنی اسرائیل ته میراث کې ورکل دو انعامات الله ورکل سوره آل عمران وګورئ د مریم بیبي د استعاذې ذکر ده د والدې د مریم بیبي جره مبارکی سورہ ال عمران وګورئ آیات مبارک وګورئ شپږ دیر شم نمبر د مریم بیبي رضی الله عنها د والدی د استعاذې ذکر ده ورشپږ دیر شم آیات کې وګورئ وګد آیات ده دی جملې لپاره وګورئ و انی اعیذها بک وذریتها من الشیطان الرجیم و انی بشک ازچم د مریم بیبی والد وای د عمران رضی الله تعالی عنہ بیبی وای اعیذها پنای غوړم د مریم بیبی لرا بکستا پزات عالیا وذریتها اولاد ذی لرا د شیطان رټلی شوینا الله ورته دوه انعامات ورکل یو دا نظر قبول کو دویم د مریم بیبی خپل پرورش کو وی فتقبلها ربها وانبتها نباتا حسنا ذلو یکپلو یولو خیست و سرا او دا نظر تی قبول کو نگورد اللہ دا پناہی سر دو انعامات اللہ قرآن کی ذکر کئی سورہ مریم کی اگرئی مریم بی پناہی غختی شپاڑسم پارکی سورہ مریم رازی داغی آیات اگرئی استا سراڑو لیو اتلسم نمبر
قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قالت بی بی فرمایلیو مریم بی بی رضی اللہ عنہا انی اعوذ بالرحمن منکا بیشک از پناہی غوانم در رحمان پنم دتانا ان کنت تقیا کئیت تقوادار و پرزگار. نو اللہ ورتدوین عامات ورکل ولد من غیر اب بغیر د خاون نے بچے ورکو وتنزیهه ایاها بلسان ذلك الولد اگر دغه معشوم بچی پخلی د دې مور صفائی بیان کا. دا سه قران زه په ذکر کړي دي ذکر د استعاذې دي او پاغي کې دو فائدې دي د پیغمبرانو استعاذې ذکر کړي او د نیکانو خلقو. من الشیطان شیطان په لغت د عربو کې څه ته وایي؟ نو محققین مفسرین وایي چې شیطان مشتق ده من شطونا اذا بعدا پمانا د لریوالی راځي. شیطان ته شیطان زکوي فهو بعید بطبعه عن طباع البشر وبعید بفسقه عن كل خير. دے لری دے د طبیعت په اعتبار د بشر د طبیعتونو نا او دے لری دے پخپل نافرمانی د ار خیر نا. نګورا کچریدا د شتونه نه ماخوذ نونون پدې کې اصلي دي او د شیطان وزن دے وزن فعلان. بعض علماء وی ماخوذ دے د شات و یشیتنا ادا په معنا د هلاکت راځي. نون پدې کې بیا زائد دے وزن بے راځي د شیطان فعال. خدا قول مفسرین رد کړي دے. دا قول سره امام سیبوی وی عرب وی تشیطان فلان اذا فعل فعل الشیطان. نوی کی چلیدہ دا شاعتن بیا بی تشیط وی تشیطان فلان بیا بی تشیط وی. نو دا شیطان مشتق دے دا بعدنا بنا بر صحیح قول. دیو جنا علماء وی کل من تمرد من جنین و انسین و حیوان شیطانا. دی مسما کئی ہر غشے چی سرکشش تمرد پیریانو کی سرکشش و انسانانو کی حیواناتو کی دی تا شیطان وی. نو شیطان یواز پا پیریانو کی ندے بلکہ دو قرآن نصوص دی چې شیاطین په انسانانو کې وی. لکه وګوره یتم پاره اول مخ سوره انعام داتم پاره په اول مخ کې وګورئ سوره انعام آیات وګورئ یو سلدولسم چې شیطان په انسانانو کې وی. آیات مبارکه وګورئ یوصل دولسم نمبر وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍّ عَدُوًّا شَيَاطِينَ الْإِنسِ وَالْجِنِّ يُوحِي بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ زُخْرُفَ الْقَوْلِ غُرُورًا. وَكَذَلِكَ او دارنگی
لکه څنګه حبیب استاسو دور کې او استاسو خار کې شیطانان استاسو دشمنی کوي دارنګي ګرځولیو منګل کل نبی داریو پیغمبر د پارا شیاطین الانس عدوان دشمنان شیطانان د انسانانو نا والجن او د پیریانو نا یوحی بعضهم وحی دې کې پمانا د وسوسې دا وسوسې چي باز د شیاطینو نه بازتا زخرف القول یا غدروغ د خبرنا غرورا د پارد دوک کولو زخرف القول عد دروغ خبری د گناہ خبری اغد دوک کولو د پارد آغی وسوسه اچئی دارنگی حدیث د مسند احمد کی راغلی دی ابو ذر رضی اللہ عنہ وی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائے یا ابا ذر تعوذ باللہ من شیاطین الانس والجن اے ابو ذر پناهیو غواړه د الله پنوم د انسانانو پیرانو د شیاطینو نا نو دای فرمای ماوی اول الانسان شیاطین ول قربان په انسانانو کې شیطانان شتا قال نعم الله حبیب وی او دا حدیث د مرتبه په اعتبار حسن ده نګور انسانانو کې وسی شیاطین وی الله دې موږ تاسو ټول دې سو کی امت ساتي دویمه مسله دا تعوذ کې چې الشیطان کې الف لام کم یو ده تاسو په نحو کې د الف لام اقسام ویلي نو باز وی دا الف لام د جنس ده زکه شیاطین ډېر دي ځنې ښکاری چې په انسانانو کې دي او ځنې نخکاری چې په پیریانو کې دي نو بازو یې شیاطین کې الف لام د جنس دي پناهي غواړم د الله په نوم د جنس شیاطینو نه اسو کوئی الف لام په شیطان کې د عهد ده مراد تی ابلیس ته زکه سمره گناهونه چکیږي نو پر آزاد ابلیس او شیطان کیږي دغه یا الف لام د جنس له شیاطین په انسانانو کې وی او په پیریانو کې وی علماء دا مسله ذکر کړو کوم یو خطرناک دی اوبای نو بازو د انسانانو دا خطرناک دی د پیریانو هغه چې ته اعوذ بالله او بتختی ا د انسانانو دا کتا وظیفه کا او 1000 پیری دی وی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بتختی یا خو پتا اوز نه تختی خطرناک پکې کوم یو دی د انسانانو دا عدالت امام رازی رحم الله د خوش طبیعت یو واقعا ذکر کړي وای بعض علما وعظ او نصیحت کولو او یو زمیدار پکې ناست ناغه عالم وی یو سره چې خیرات کوي کنا نو او یا شیطانان راشي او د لاس خپو پورون خلی او د زړه پوري نو د خیرات نه منې کوي پښتنو پورې غډېر نختی کنه وای پښتانه سي د خیرات نه کې د پنجاب ولا خلق دي دای په خیراتونو کې ډېر سری مخ کې یا وای دلته څوک زکات نه ورکړي اوس مال چاوي چې فلاني ځکه غلې شو نو غلې وکیږي نه او شر څوک پیچلی نه نو فصل الله کوي او سن کوي ناغي باندې افت راشي د بره طرف نه نو هغه نصیحت کون کی وی چې کله سړی خیرات کوي
نو یو او یا شیطانان د دې لاس او خپو زړه پورون خلی د خیرات نه ملي کی یو جذباتی امي واره د لغوي اني اقاتل هؤلاء السبعين وی زبنن دی او یا والو سره جنگي گم څنګه به مال خیرات نه منې کوي جمعات نه په جذبه راوت او کور تراغه د زمیدار کور کې نور سني خو جولای د غنمو نه ډککا او اراده او کوارا د ان يخرج ويتصدق به اراده او کچ د خیراتو کی پدی اوزی فوسبت زوجته خزه پیراټو کو یا جولای دي څنګه غنمو نه ډکا کړی نو د خزه او د خاون جنگ شو علی خاون پرې خو چې غنمي د جولای نه ورلتوي کړ نو دا سړی تشتور راغی جوات لراغ غسنون غامولا ولې سړي وکلتا خو یې زب خیرات راړم وی حزمت السبعين فجاءت امهم فهزمتني وی هغه شیطانانو له شکست ورکو خو مور را نه مال شکست را وی کوي په خبره باندې دا دی په لګورنن اول پختون خیرات د کوي کو خزه بڑکای هغه خلق لاړل چې په یو صحابي ته نبی رسول الله دا کجوره بدل کوي نه بدو مې د جنت په کجوره بدل کا بس هغه هر څه چل چې شو خو نه منله خبره نو صحابي ناشته نا ورته قربان کده نه لی په مې خرج کا دا الله حبیبی ز پتا می خرج کو نو دا غ باغ په دی یو کجوره وی بس دا ما ټول باغ په دی ورکو جمال جنت کې ملاو شي د دې صحابینو د ابو الدحداح رضی الله عنه ابو الدحداح د دې راغ باغ کې بیبي ناس وی زر زر روزه سامان وامان دې تړه ما باغ الله لورکو قسم دې کې بیبي ور سره دویم سوال جواب کړي چې دادا سې دیولې او کله دا غوزمو باغ او زمو د بچو یو ذریعہ معاش پس هغه خپل سامان راوغستو دا الله حبیب بخاری شریف او د نورو کتابونو کې راغلي وای سمر ډک د کجورو باغونه دي دا بدحداه د پاره په جنت کې وګوره شیاطین لیدم شي او پسترګم ناراضي نو الشیطان کی الف لام د عهد دے مراد تی ابلیس دے ځکه څومره گناهونه چکیږي د فرضا کیږي ادي کې امام رازی رحمت الله علیه تفسیر کبیر کې یو مسله ذکر کړي فروعي مسله ده وای په کوم شي چې رضای نو دا سې لکه تامو کو لکه یو سره غلا کوي او د چا ور سره مشوره دا او رضا ده ور سره ګناه کې شریک ته کنا ها سوق وجل کوي وجل یوکل ور سره د نورو مشوره د ګناه کې برابر دي کنا او دا داسې مسله ده لکه احناف مسلک د امام سوره فاتحه وای مقتدیان ور پسې چپوي خو راضی پیدي د امام فاتحه د چا د پاره شو د مقتدیانو د پاره شو نو الشیاطین کې ک الف لام د عهد شي نو ټول شیاطین چې سکای د مشر ابلیس به خوشحال دي الرجیم دا فعیل وزن ده او تاسو د نحوی کتابونو کې ویلي چې وزن فعیل کله په معنا د فاعل راځي کله په معنا د مفعول راځي دې کې الرجیم چې وزن فعیل له په معنا د مفعول له رجیم په معنا د مرجوم ده رټلې شوی ده مطرود عن الخير كله او ګور دې شیطان ته رجیم زکه وای او ګورې سوره ملک دیو کم دیرشمی پاری ابتدا کی سورہ ملک رازی در رجیم د مانا د پارو گوری داغی پینزم آیات دی شیطان تا رجیم مولی وی دا آیات گوری وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَا وَجَعَلْنَاهَا رُجُومًا لِلشَّيَاطِينِ
ولقد زينا السماء الدنيا وبشك خيست کړه د موږ اسمان د دنیا بمصابيها پستورو وجعلناها غرزول مدداستوري رجوما للشياطين وشتن کی د پار د شیطانانو د دې ستورو نو اور روزي سروټ کروزي او شیاطین چې د ملائکو خبرو توقی دی دی پیوس وزئی نو رجیم زکوي دې ستورو باندې رجوما للشیاطین نه دارنګي سوره صافات ګورې درويشتمه پارکه چې شیطان ته رجیم لوي سوره صافات د شپږم آیات نو ګورې درويشتمه پارکه راځي فرمای انا زینا السماء الدنيا بزینة الكواكب یقینا مونږ چې خیسته کړه مو د اسمان د دنیا بزینت الکواکب پزینت او حسن دستور وحفظا دا خو یا منسوب د بنابر مصدریت حفاظت کړه مونږ د اسمان حفاظت کول یا وحفظا منسوب د مفعول من اجله ده او دا د پار د حفاظت دی من کل شیطان مارد د اریو شیطان سرکشنا لا يسمعون وغن نسیدا شیاطین الى الملأ الاعلى مجلس پورتنیتا ملأ اعلی نسمراتی هي السماوات ومن فيها من الملائکه ملائ اعلی اسمانونو تو یو دی کی چې کوم ملائک دی غي تو وغن نشیدای مجلس پورتنیتا ويقذفون من كل جانب وشتشی د هر طرفنا دحورا د پار درټلو دوی نو رجیم ورتزکوي چې دې رټلې شوه دې دا آیات ځان سرولي کوي د سوره الحجر 14 آیات نه تر 13 پوری چې د رجیم معنا در تمخ تراشی نو رجیم وزن فاعل په معنا د مفعول رټلې شوه دې وشتلې شوه دې بعض علماء وی رجیم په معنا د راجب دی لکه فعیل په معنا د فاعل راځي وی شیطان ته رجیم ولي وی دې په وسوسو خلق ولي خدا اول قول په تفسیر کې اشهر و اصح دې دویم قول ته علماء درس نه دی ویلي چې رجیم په معنا د راجم نه دی بلکې رجیم وزن فعیل په معنا د مفعول نه او دې کې دا یو مسله ګره تعوذ سره باز خلق وای ما تعوذ یو خو شیطان نه تخدیدو نو وی قوت ایمان سره دې تختی اکی ایمان کمزور نو بیا وکړه تسوي خډه پاسانه نه تختی سپو شوي په خبره باندې یو متقی پرهیزګار تقوادار ک تعوذ وي نو دې کې دومره اثرات دي چې شیطان پیو تختی قوت ایمان شیطان کمزور کوي سمر چې ایمان قوت ته نو دومره شیطان کمزور کیږي لکه تاسو بخاری مسلم شریف کی حدیث راغله نبی علیہ السلام عمر ابن الخطاب رضی اللہ عنہ توي والذي نفسي بيده ما لقيك الشيطان سالکا فجا الا سلک فجا غیر فجک رواه الشیخان عمر رضی اللہ عنہ زماده پاک ذات قسمی د الله حبیب ورته وی چې نفس می دا غلاسو کړي شیطان چې په کمالار راضی او تاسو سره ملاو شنو لار پریزي
د یاره نه پاغلارم ندي چې په کوم لار روانه دي ته وی ایمانی قوت حافظ ابن حجر رحم الله یو حدیث ذکر کړي او دا د طبرانی شریف حدیث ته وای کله چې عمر رضی الله عنه اسلام وروړي ا شیطان ور سره ملاو شو الا خر لوجهي الټا برو ورزيدو د hebat د وجنا دا اوس وذالک فضل الله یؤتیه من یشاء نو شیطان چې بدای لمخه لراغه الټا برو ورزيدو د hebat دغه قوت ایمان سره شیطان کمزور کیه کی ایمان کمزور بیا ګره دې مضبوطی دیو جن د ابو هريره رضی الله عنه قول علماء ذکر کړي وای دا مومن شیطان او د کافر شیطان یوځای شول هر چا سره شیطان دی صحابه زړه کلک کوي قربان تاسو سره مشته نبی رسول الله لوي دا الله حبیب او ما سره دی ولكن الله اعانني عليه فاسلم يا فاسلم وی الله ما سره مدد کړي نو یاد امانه د ما شیطان اسلام وروړي یاد الله د مدد د وجنه زته بچو سالم پاتې شوی نو د کافر او د مؤمن شیطان سشو ملا ملاقات وو دا مولیا دا عوام وي د مولا شیطان غټي ها بھائی نو ټیک ته ګور دې زمانه کې وای نو خبره ډېره دغه نه ده د دې زمانه د مولا شیطان سره د عوامو نه غټ دی په خواني کې چرته تقوادارو نه هغه بسو کمزور وو نو شیطان د کافر دهین سمین کاسب د شیطان د کافر شیطان خو غړ پړو اخه غټو اخه برابر د مؤمن شیطان سرم ببرو ابر بندمو او ویختیم ببرو او کمزور نو شیطان د کافر شیطان د مؤمن ته مالک محذول ویسو جره ته ډېر کمزور نه غوي زدي او داسي سړی سره مرګره اذا اکل سم الله چې هغه خوراک کوي بسم الله وای زوګه پاتشم و اذا شرب سم الله اچکل سشیس کینو بسم الله وای نو زته پاتشم اچکل جامع چي بسم الله وای زبربند پاتشم نو د کافر شیطان ولوي زو خدا سي سړی سره چې سم نه وای نو په خوراک کې مرګره پسکاک کې مرګره اپ جامو کې مرګره قیس ابن حجاج رحم الله یو لوی عالم تیر شوی ادب کرامتی وای مال مخبل شیطان وی چې دخلت فیک وانا مثل الجزور وای ز چې تا سره د مرګره کېدم دوه برغټو وانا فيك اليوم مثل العصفور وینن رانه د چرچن عمر جوړ دے قال فقلت ولما ما ویول داسې کمزورې شوه قال تذيبني بكتاب الله وی ار وخت قرآن تلاوت کې ټول دی ویلې کم نو کو شیطان ویل کول غواړي دا کتاب بس کوي تذيبني بكتاب الله وی عزت الله په کتاب دې ټول ویلې کم دیو جن یو حدیث پاک کې راغلی مسند احمد کې دا حدیث ده صحابي د نبی رسول الله پس رستو سور ده په خربانه دا زموږ د پیغمبر عاجزی وا ادا په خوانو کتابونو کې لیکلو چې اخیرنه پیغمبر راضی او د تواضع انتها وي زموږ په پیغمبر کې ار یو نیک صفت علی وجه الکمال موجود هو ورزم پیغمبر علیہ السلام په هر باندې سورلی کړي دا د عجزۍ انتحار ټکړو والا جامې به چولې ګډه بيزه به خپل لشلا کور کې به کار کولو نو عزت الله د حبيب په سرستو په هر سورو ناغ ټکر او خوړه کوم خیالي سورلی کله ټکر او خوري فقلت تعس الشیطان
ما وی شیطان دې تباشي صحابي وای نبی رسول الله دا سمو آیا وای چې ته وای چې شیطان دې تباشي نو دې ډېر تکبر کیږي وای ما د پیغمبر سورلی په بودرو کا او پټاکارو مې کا دی وای سرعته بقوتي دا سورلی خو جوړ ما په خپل قوت غرزولا وای بسم الله وایا چې ته بسم الله وای نو دې دومره وړو کې شي د مچمرتي جوړ شي رواه المنذري في الترغيب والترهيب ورواه احمد باسناد جيد ها نو بسم الله سره دومره وړو کې شي چې مچمرتي جوړ شي د الله په دین شیطان کمزور کیږي نو کمزور کوي به کسبه کوي مضبوطه وي به مونږ بلا ولا تړلې چې مضبوطه او ټول ورځ غیبت کو چغلی کو سپک سپوره وای ټول ورځ نظر غلط استعمالو موبایل مونږ ولې نو د دې دور مونږه پسترګو غلطو کتوم مضبوطو د غوګونو په غلطو اوریدوي مضبوطو عجب هم ټول راز دا په ګډو وډو باندې سروي ګډو وډو باندې دا سروي الہ العالمین دې موږ تاسو د شیطان د هر قسم وسوسو نسو کی په حفاظت کې اوساتي دا ځان له مستقله یو موضوع ده چې دنه بخلاصي کو پس وګوره دا ذکر نه د مسنون دې ته د مسلمان قلا وای دیو جنباز اهل علم خپل کتابونه لیکلي د عربو یو عالم خپل کتاب لیکلی د ذکر او اذکار نو هغه ته نوم حسن المسلم د مسلمان قلا په ذکر او اذکار بس کیږي دنه مسله اخلاصيږي وای جمعات ته چې سره را دن شي او دا کلمې وي سکندونه په لګي نو ساری چې وي تر ماقام به شیطان نخلاص اعوذ بالله العظیم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم تاسو کې چاله ورزي تاسو یې ورته پر وګورئ مو خو ما دلوي چې شړو یې نه کنه ها بھائی د چې دا وګوره مختصره دعا د سکندونه په لګیدل کسه چاله ورزي ویلا سوچت کوي یو دعا درې ور عوام په کې لا سوچت اته سو عزت نه کوي پرې کې دې چې مرګره چا چې وی اعوذ بالله العظیم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم درې سکند په لګیدل ساری چې وی تر ما خامد الله حبیب وی شیطان نه بیغم شي اچي ار وخرازي وي چا چې د سبا او د ماخام د مصپسه په دې خپل هيئت ناشته قبله له مخ او لزل دی لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير د سبا د مصپسه او ماخام پسه نو چې ساری یو تر ماخام شیطان در نږدې کې دی نشي اجه ماخام دی ټول شپه د شیطان نخلاص شوی دا د الله د حبیب اسباب خوري ها سمې وي بھائی ها هغه سر والے سمې وي دی په راشه پخ کې راشه دلته راشه ګوره زه شتا او ترستو ناظر دې بیا ګوره دې میرا بدل کړو بیا ته تلې ها راشه ها چالس د شو بھائی ها څنګه مو وې تعالی څنګه حدیث ته ها حدیث هو ایک الفاظ میں درس میں ہوئی چا بازار سر مکر او کنه پدې نه خلاصې گیا سمې ہوئی ها څنګه نه خیر دا وای چې داسې چاوکل نو داسې وای صرف الفاظ در یاد دي نو حدیث هو ایک څنګه نه دا دوی خبره کوم خو تیر شو کنه ها ماوی چې چالس پیری د ماخام د مصپسه او د سبا د مصپسه دا کلمه لس پیری وي نو الله به د شیطان نسکی محفوظ به ساتي دغه هغه اسباب ویل اختیارول پکار دي زما عزت مند لکر سمو سوره بقره په تفسیر کې بووي بعضی کورونو کې خلک کوئی پیریان او شیاطین نه تنګي نو چا یو شل تعویذونه راځو کړي چا تارونه لاسو کې شوري اے سوره بقره دې کور کې ویل پکار دي صحیح کم کور کې چې سوره بقره لسته شي نو شیطان ته په ذلت سره منډه وایي
کم کور والا وای به موږ د شیاطینو نه تنګ یو نو سوره بقره داغي سیسه د پکور کې لولي ور دي کې زموږ تعوذ کې یو مسله ده اهمه د عقیده د جن او د شیاطینو په وجود باندې دلایل قطعیه راغلي ها بھائی نه شیاطین ښکاری نه پیریان کې اوسړې وای نه منم نو د قران او سنت نه انکار کو کافر کیږي چا چې د وجود د جن او د وجود د شیاطینو نسو کو انکار یو کو نو کفر لازمي کی سمې وي بھائی تا هغه صحیح کا وشاوه او مالونه ګوري ها هوا صحیح کا چې څه څه چال مار دی وای چې هغه سو کی څغله خو نه دی راغلي طالبان دي ته لګدا سره تاسو شاسي داسې مخامخ شمال سمې وي ور دلائل قطعی دی په وجود د جن او د شیاطینو نو صرف آیاتونه بدرته او مغزان سره لیکي دي دومره آیاتونو کې راغلي چې پیریان او شیاطین شتا ډېر خلک داسې دي ای وای داسې غب شپ ته چې وای شیطان د شیطان چلی دی ادا سے غب چف دي چې پیریان دي سوره احقاف آیات ځان سره لیکي یو کم دیرشم او دیرشم سوره بقره آیات لیکي 102 د سوره سبا آیات لیکي دیار لسم سوره سواد آیات لیکي وم دیرشم اتم دیرشم سوره رحمان کې در دیرشم آیات لیکي سوره صافات کې شپږم او وم آیات لیکي پدې ټولو کې د شیاطین او د جناتو د وجود ذکر دی نو که څوک د وجود نه انکار کوي د قران د یو آیات او د شلو آیاتونو نه انکار دا یو شی دی کفر دی کای چا د یو آیات نه انکار کوم کفر دی اګه چا د شلو نه کوم کفر دی نو ګره وجود د شیاطین او د پیریانو په دلایل قاطعه سره ثابت دی احادیث هم په دې باب کې ډېر راغلي چې پیریان شتا شیاطین شتا لکه اهل علم ډېر شی روایت جمع کړي خو تاسو ته یو دوه واورئ مسلم شریف حدیث ته او دا په صحیح مسلم کې ده ابن مسعود رضی الله عنه وای مونږ د رسول الله علیه السلام سره ذات ليله یوشپا ما صاحب مونږه ففقدناه نشمکو د الله حبیب شتنو فالتمسناه فی الاودیه والشعاب مونږ د مکه مکرمه په خړونو کې او د غرونو په لارو کې ولټول خو پیغمبر علی السلام مونږ مندو مونږ وی چې څه چلو شو چاو تختولو څه چلو شو فبثنا بشر ليله بات بها قوم یو ډېر د تکلیف شپه مو تیر کا نو کله چې مصبا کو اذا هو جاء من قبل حراء مکه مکرمه کې او غرد جبل نورم ورته وي جبل حرام ورته وي د الله حبيب د جبل حرا د طرف نه راتلو نو ورته وي قربان فقدناک فتولبناک فلم نجدك فبثنا بشر ليله بات بها قوم قربان مو خطا سو نمون دین مو لټولې نو چې مو نمون دین ډېر د تکلیف شپه مټوله په شوګیره ته رکا دا الله حبیب ورته وی اتانی داعی الجن ما ته د پیریانو دعوت کون کرا غلو فذهبت معه فقرات عليهم القران میں دعوت قبول کو ټول شپه میں پیریانو ته قران خېلو نو موږ لاړو موږ ته دای نخې او خولې ای چې کومورونه بل کړیو دا غې نخې او خولې او نبی رحم السلام وی مانه زاد غختو نو د الله حبیب ورته وی هر ډوکه چې بسم الله په ویلې شو اے مسلمان یو ډوکه او خړو
بسم الله سره واخه ته خړاډو کې ارتاو کو نو چې تاسو راوالای نو د الله په قدرت په داډو کې بیا د غوخه نډک شي تاسو په لاسو کې الله قادر دی کنه ها بھائی او هر د زناورو پچا دا تاسو د زناورو خوراک دی نو د الله حبیب علیه السلام په اډو کې بم استنجا نه کوي ا د زناورو په پچو بم سن کوي استنجا نه کوي ګور جنات ته د الله حبیب دعوت پیش کړي دارنګي حدیث ده د بخاری شریف ابو سعید خدری رضی الله عنه وای مات رسول الله صلی الله علیه وسلم و انی اراک تحب الغنم والبادیه اے صحابی ته وای زتا ګورم ګډو سره د محبت ده او زنګل او صحرا سره فاذا كنت فی غنمک وبادیتک نو کله چې په ګډو او زنګل او صحرا کې نو الته چې بانګ وې نو خپ تیز وایا دې کې دا مسله مروته چې کسړې په ځنګل کې आवाज نو د مس په وخت کې سو وای بانګ دی وای تاسو جمعات کې نو وای نو الته بس وای بھائی او جمعات کې طالبانو جنگي وای ته وای بل وای ته وای نو کله کسړې आवाज یې ځنګل کې سدیو کی بانګ دی وای وای ناوري انتها د आवाज د مؤذن جن ولا انس ولا شيء الا شهد له يوم القيامه کپیریان واوریدو ک انسانانو قبل شي واوریدو نو دا ټول بول پر رز د قیامت د الله په دربار کې گواہی کوي دا امام بخاری دا حدیث ذکر کړي امام مالک امام نسائی او ابن ماجہ رحمهم الله وګوره د جناتو د شیاطین وجود د قران او سنت په دلایل ثابت دی شیطان دشمن دی کله یو مسله سوکرا په مخه کې ډیر داسې خلق تیر دي چې هغه د شیاطین او د جناتو د ملائکو د وجود نه انکار کړي ځکه ملائکه مخکارینا جنات او شیاطین مخکارینا نو ډیر داسې خلق دي چې د دې درو واړو د وجود نه انکار کړي اپا ګډ وډو سرشوي الله دې موږ او تاسو د قران او سنت په صحیح لار روان کړي نو دا تاسو ماشاءالله تعوذ او دا غي مسائل چې تاسو واورېدل دي کې بعضي جزئی مسائلو کې د علماو اختلاف شتا نه ابتا سولا بیا نورو فتاو کې راځي بسم الله الرحمن الرحیم دې ته تسمیه وایي د قران د تلاوت نمخ کې تسمیه ویل سنت طریقه دا د مس په هر رکعت کې د سوره فاتحه نمخ کې تسمیه ویل سنت موکده دي اگر تعوذ به یو رکعت کې چوي بیا په نورو کې نو 2 رکعات مز دې 3 رکعات دې 4 رکعات دې په اول رکعت کې با د سنا نه پس تعوذ وای بیا په نور رکعاتونو کې نه وای ځکه دا د تلاوت د فاروا اپمنس کې دا ساجنبي شی نه راغله چې ګنې بیا د تعوذ له ضرورت راشي او تسمیه په هر رکعت کې وي سبای هر رکعت کې وي بعض احناف فقها د وجوب قائل دي ورک بسم الله الرحمن الرحیم د سوره فاتحه نمخ کې ویل دا بعض فقها احناف وی واجب دي خو عام وی سنت موکده ده ادم یو مسله د هدايه ذکر کړي کله سوره فاتحه مو ختم کو سوره فیل شروع کو سوره قریش شروع کو نو تسمیه به وایو کنا امام محمد رحم الله وی خبر ادا چې بسم الله ویل شي وګوره د سوره فاتحه نه پس چې کوم سورت شروع کوي په مسکه نوم سوای بسم الله وای
پدی تسمیه کې د مشرکانو د بنیادی شرکی عقیده رد ده د اسلام او د قران او د الله د حبیب دراتلو نمخ کې چې د تیارو او د جاهلیت دورو مشرکانو چې ویوکار شروع کړ دی بسم الله والعزى د لات او د عزى په نوم او د نوم په برکت دا کار شروع کو د اسلام راغی وینا کم کار ک دینی او ک دنیوي بسم الله والعزى بني سبي بسم الله بي نو د هر کار ابتدا کې د بسم الله ویل سنت طریقه دا د غړو کارونو په ابتدا کې ګور بسم الله ویل دي اهل علم داغه ذکر فرمایله دي ور او دس کې نو بسم الله شتا ها وایس کې وردا یو خبره یاد کړئ یو دس کې نو صرف بسم الله ویل سنت دي بسم الله سر الرحمن الرحیم ویل په حدیثو کې سن دي ډوډۍ چې خوره نو ګور یو دعا کتابونو ذکر کړي خدا خبره ضعیفه ده بسم الله وعلى برکت الله دا ثابت نه ده سپوږی بسم الله وعلى برکت الله د روټۍ په ابتدا کې د حدیث سندن ضعیف ته سبب بسم الله کچره پورا سنت طریقہ کې نو بس بسم الله بوي الرحمن الرحیم ور سره سره دي ثابت نه دي دغه دا او دس په ابتدا کې غسل کې تیمم کې سشه ذبح کې د قران قرات کې خوراک کې اسکاک کې تر دي چې څوک خاوند د بیبي سره صحبت کوي بمخ کې سوی بسم الله اللهم جنبنا الشیطان وجنب الشیطان ما رزقتنا الله شیطان زموږ نه لری کې اکه اولاد راکې دا غینه لری کې بازي دی په لګوري بازي ژوندو کې سنت نه د خو عوامه وای هغه نه بزان ساتي مشي شروع کی باز عوام وي بسم الله الرحمن الرحیم نشي ثابت نه دي څنګه وي اذان نمخ کی بازي عوام چې اذان وي نو به وي بسم الله الرحمن الرحیم دا ثابت نه ده حج او عمره نمخ کی بسم الله ثابت نه ده کپوی نشي په خبره باندې نو کوم ځای کې ګور شریعت ټول سره نقل له چې چرته ثابت یل تبوي چې چرته نشتا نو ال تبه نه وي نو د هر شي په ابتدا ګوره دروازه باندې بسم الله وایا او دې کې د اخی ګوره په هر کار په ابتدا کې موږ د چا مدد ته محتاج یو وای د الله رب العزت مدد ته موږ او تاسو محتاج یو ځکه دا با د علماو پنيز د دې کې درې خبرې دي سو کوئی د استعانت د پاره سو کوئی د مصاحبت او د الصاق او استعلاء د پاره ده خو اهل علم دې ته ترجیح ورکړي امام روح المانی غنا اقوال ذکر کړي او وعندي ان الاستعانه اولى بل يكاد ان تكون متعينه وې زما په نسبانه اولاد ده چې بسم الله کې بعد استعانت د پاره ده بلکې نږدې ده چې دا خبره د متعینه شي زکه پدې کې ادب دې او اظهار د عبودیت ته بند خپل بندګی اظهار کوي الله از خوراک کوم خوستا مدد ته محتاج اسکا کو نوخه خبره داده چې بسم الله کې د عبادت شي د استعانت د پاره دي شي ادا ځان خبره ده چې ګور سورہ نمل کې راغلي دي بسم الله الرحمن الرحیم هغه په اتفاق سره د قران آیات ته سورہ نمل کې براشي دی له علاوه د هر صورت په ابتدا کې د سورہ توبه نه علاوه بسم الله وی نو آیا د دې صورت حصہ ده کنا نو دې کې بیا د فقهای کرامو اختلاف ته
یو قول دا ده چې دا د دې صورت نه ده دویم قول دا ده چې انها آیت من جميعها غیر براءه د هر صورت نه دا حصہ ده خود سوره توبه سوره براءت نه ده یو قول دام دې د سوره فاتحه نه وې حصہ ده د نور نه ده د احناف مسلک پکې دا ده چې انها آیت فزه دا ځان له او آیات ته انزلت لبيان رؤوس الصور تيمنا وللفصل بينها دا پکې چا مسلک ده دا ځان له او آیات ته او نازل کړي شوی د پاره د بیان د صور د ابتدا چې بسم الله ویل شي پته ولګي چې صورت شروع شو او دا تبرکن وای ادا د یو صورت او بل صورت په منځ کې فصل له دا ځان له مستقل سره یو آیات ته دیو جنبی او دسا غوتی ورل دا ندی پکار د قران په آیاتونو کې څه شی یو آیات ته د قران حکیم په آیاتونو کې دا یو آیات مبارکه ده ور بسم الله کې لفظ د الله راغې سراغه لفظ د الله راغې نو لفظ الله کې زمون ټول د ایمان او د توحید مسله پرته ده علماء لیکلي چې دا لفظ د الله مشتقی دی او که غیر مشتقی دی بھائی نو اهل المدثر کلی چې لفظ الله په اعتبار د لغت عربي سره اسم مشتقی دی او په اعتبار د دې چې خاص د الله نوم دی نو دا اسم جامد دی په اعتبار د لغت عربیه سره مشتقی دی او په اعتبار د دې چې خاص نوم د الله دی نو جامد دی او اهل المدثر ویلي چې دا الله په اصل کې الہ دی الف لام پکې زیاتی دي خو لازمی دي بھائی الف لام پکې سری زیاتی دي خو لازمی دي او د الہ د علماء دو معناګانې کوي اگر چې په عموم کې بیا ډېرې معناګانې راځي یو معنا خاصه ده حقدار د بندګۍ معبود بالحق دا د الہ یعلہ د باب سمعنا ماخوذ ده نو الہ یعلہ په معنا د عبد یعبدو راځي یو د دې عام معنا ده یو د دې صدا عام معنا ده علماء کرام داسې ذکر کړی دي امام قرطبي وایي هذا الاسم اکبر اسمائه سبحانه واجمعها دا د الله په نومونو کې پټولو کې جامع نوم دی او لوی نوم دی حتی قال بعض العلماء بعض علماء لیکلي انه اسم الله الاعظم دا د الله غ اسم اعظم دی امام ابن کثیر هم داسې وایي الله علم على الرب تبارك وتعالى الله نوم دې د رب تبارك وتعالى يقال انه الاسم الاعظم واذا الله سره اسم اعظم دې لانه يوصف بجميع الصفات
ځکه د دې وصف په ټولو صفاتو راځي دا ورته موصوف راځي دا ورته څه راځي موصوف راځي اگر زمونږ دی علماء او مشایخ اصل مسله د ایمان پیژندو د الٰه په معنا پیژندو کې دا نو د الٰه ګوره دومره معناګانې دي چې څو ورځې شپې لګې نو خلاص بنشي د الله چې قرآن او سنت کې څومره اسماء الحسنا راغلي توجه مو ده او په صحیح حدیثو کې راغلي دا غټول اسماء حسنا صفات دي او الله موصوف دی او موصوف په خپل صفتی معناګانو مشتمل وی لکه ته زید عاقل عالم قارئ نو دا ټول معناګانې پکې موجود دي کنه وګوره دا الله په نومونو کې راځي المعطي نو الله د ورکون کی په معنا مشتمل له صفت ته پدې کې راځي مانع الضار النافع دا ټول معناګانې د الله په دې لفظ کې موجود دي نو د الٰه یو معنا شو کې غني معناګانې چې تاسو لواب ها بھائی مسله بس دې کې حل شو الله رب العالمین اسم علم او سده اسم ذات ته سمرا نمونه چې قران او سنت کې راغلي هغه د دې لپاره سدي د دې لپاره صفات دي لکه وګورئ سوره حشر کې الله ذکر کړو دا نور ټول دا غي لپاره سدي وګورئ سوره حشر اتوشتمه پاره کې سوره حشر وګورئ او دا غي آیات وګورئ دویشتم نسل رشتم پوری هو الله الذي لا اله الا هو الله دغ الله لا اله الا هو نشتد بل حقدار د بندګۍ مگر دغه والله دې وروسی صفات ذکر کړي د الله یو صفات سره لا اله الا هو دویم صفت سره عالم الغیب والشهاده پوها دې په تمام پټو ښکارو هو الرحمن الرحیم او دغه الله رحمان او رحیم دې بیا وی هو الله الذي لا اله الا هو دغه الله غزاد دې چې صفت دا دې لا اله الا هو الملك بادشاہ دې القدوس او د نقصانات نه پاک دې السلام خاوند سلامتیا دې د نقصاناتنا المؤمن ومن ورکول والده یا المؤمن معنا والمصدق رسله ذخپل پیغمبرانو تصدیق کون کړي المهیمن نگهبان او محافظ دې العزیز زور او غالب دې الجبار د جبار یو معنا العظیم لوی دې ابن عباس رضی اللہ عنہما وی الجبار العظیم المتکبر خاوند لوی دے سبحان اللہ عما یشرکون پاکی دا اللہ لرداغنا چه مشرکان ورسرکم شریکان جوڑی بیاوی هو اللہ الخالق البارئ المصور دغه الله غزاد ته چې صفات دې د هر څه پیدا کوونکې دې البارئ او هر یو شی د بل نه په فرق پیدا کړي دې د بارئ دا معنا وا موضح القرآن کې د البارئ معنا کوي درستون کې دې هر شی د بل نه په فرق او تفاوت پیدا کړي دې المصور شکلنا ورکون کده له الاسماء الحسنى د دې الله د پار دین من خيستا خيستا
نګور قرآن کې الله موصوف ذکر کیږي او ټول اسماء او صفات ورته صفات ذکر کیږي ادا ور سرګند خبره ده هر موصوف په خپل صفتی معنی او باندې شوی مشتمل وي نو دا هر یو نوم په اسماء الحسنا او کې د الله معنی کې دي شي دیو جن مسئله الہ وضاحت بزمون دي علماء ډېر کول خاص کر د مسئله الہ په وضاحت کې شیخ عبد الغنی رحمت الله علیه په طالبانو وسوس ورسي اغسته ځکه اصل تاسو چې ټکرې وای نو لا اله الا الله وای قبر لسجده کوي وای کنه وای وظیفه کوي تی یو ځل نه هغه 1000 وای خو قبر لم پروت ته صفات د الله ورکړي مخلوق ته لا اله الا الله وای نو کو په معنی پوي نو دا څه به ولیکول دیو جن ګور دا علماء لیکلي چې د لا اله الا الله ګڼ شرطونه دي او د دې ګڼ فرایض دي یو په فرایضو کې دا ده په مونږ فرض عین دي چې د لا اله الا الله معنا په خپل جبه کې سکو په مورنۍ جبه کې زده کو دیو جن باز اهل علم لیکلي چاله چې د لا اله الا الله معنا په خپل جبه کې نو ورزيدا سن ده مسلمان نه ده ځکه په دې خود مسلمانې کې ځان په دې لا اله الا الله باندې پوي کا نزو هم غني کستا سوچو نو مسله حل شو زمونږه الله موصوف دے او د قران او سنت کې چې څومره نمونه راغلي دي صفات دي او دا هر صفتی معنا په الہ او په الله کې پرتا سوې کنه چې دا الله اصل کې الہ او الف لام په کې زیاتی او لازمی دي نو لا اله الا هو بل بیماری د فقول ولا فوق الاسباب نشته سوق دي بل حاجتونو سرکول ولا نشته سوق دي بل حالات و بدلول والا نشتا سوق دے علامہ حافظ ابن قیم رحم اللہ دې معنا وضاحت کړي امام رازی رحم الله وی المختار عندنا ان هذا اللفظ اسم علم لله تعالی غره قول زمون پنځ داله چې بسم الله کې دا الله اسم علم دې دا الله د پاره وانه ليس بمشتق البتتا دا بالکل مشتق نه وهو قول الخليل وسيبويه وقول اکثر الاصوليين والفقهاء تفسیر کبیر کې امام رازی رحم الله دا سے فرمایي اگر چې غنو علماء د دې د اشتقاق قائل دي غنو علماء د دې سدي د اشتقاق قائل دي د دې خپل تفسیر کړي دي علامہ حافظ ابن قیم رحم الله یو جلد کتاب ده او تاسو سیم کتاب نه لینو وای سپه خوري ولینا زموږ د بنین او بنات چې پیسي ور زر شي واشي چرګ پی خوري اذان له غړو کې سره کی اپ خواجه طالب سره سیوا شو هغه به کتاب غوښتو د نن زمانه طالب سره یې کتاب نه لري د دې اراده نشته نو وای نو الجواب الکافی دا د علامہ حافظ ابن قیم رحم الله کتاب ده او د پدې کې د لا اله الا الله ډېر خپل وضاحت فرمایلی ده صفحه دا د الجواب الکافی 174 نمبر نو د پدې کلام کومه اکتفا کو نو بس دغه ډېر را بای دی وی وجعلها کلمه باقیه فی عقبه لعلهم يرجعون ادا لا اله الا الله کلمه امام الموحدین امام الحنفاء خپل اولاد ته په میراث کې پریخه ابراهیم علیہ السلام د لا اله الا الله کلمه سکړي د ټول امت ته میراث کې پریخه نو دا امام الحنفاء خپل اولاد تفریخ وا او غسد و لا اله الا الله وهي التي دا هغه کلمه ده چې په میراث کې پریخه امام الحنفاء
لاتباعه الى يوم القيامه خپل تابعدار ته د قیامت درجه پورې ادا کلمه وې صدا وهي الكلمه التي قامت بها الارض والسماوات دا ګورغه کلمه د اسمان او زمکه په دې را ټیک دي اسمان او زمکه سدي فلا اله کچری لا اله الا الله ولا یوتنم پزمکه پاتې نشو نو پاغ رز به قیامت راځي او دنیا بروانی کی وفطر الله عليها جميع المخلوقات او داغه کلمه د چټول مخلوق په دې پیدا کړي وای فطرت الله التي فطر الناس عليها وعليها اسست المله پدی کلمې د دین اسلام بنیادی خودل شوی ونصبت القبلة او دې د پاره قبله مقرر شوی وجردت سيوف الجهاد د جهاد دا توري چې د تی کې نه وروتي دا څه پر وروتي قسم دې دې کلمې په خاطر دا خو بس مکه جنگ نه دی دا خو په کرسي او په اقتدار جنگ نه دی الله وی هذان خصمان اختصموا في ربهم وی دنیا یو میدان دی د دوو ډلو د جګړې زید یو په مسلمانان دی بل په کافر دی وی جنگ سره په ملک او په کرسي او په ځمکه نه دی اختصموا في ربهم دا الله په وحدانیت کې جګړه ده وهي محض حق الله على جميع العباد دا خالص حق د الله د پټول بندگانو وهي الكلمه العاصمه للذم والمال والذريه في هذه الدار دا کلمه د چاوي نو د دوینه محفوظ دي مال محفوظ دي بچی محفوظ دي اگر که په دروغ ویلي شریعت ظاهر لګوري په خبر اورسه دي کنه کې اوسه په جبه کلمه وای موږ به مسلمان غنو داغه مال داغه وینا داغه اولاد اغه لس قسم تعرض کول په موږ حرام دي والمنجيه من عذاب القبر وعذاب النار او دا کلمه د لا اله الا الله د قبر د عذاب او د جهنم د اور نه پناهي ورکي وهي المنشور الذي لا يدخل احد الجنه الا به دا منشور ده جنت لبسوګنزي مگر پسبزي د لا اله الا الله په منشور بزي والحبل الذي لا يصل الى الله الا من يتعلق بسببه دا لا اله الا الله غرسیدا چې څوک کوي الله سره ملاوي ذل غواړم قسم دې ک د دینه بغیر څه شو دینه بغیر نه ملاوي وهي كلمه الاسلام ومفتاح دار السلام دا لا اله الا الله د اسلام کلمه ده او دار السلام د جنت نوم ده دا داغي چابي او کنجي ده وبها انقسم الناس الى شقي وسعيد د دې لا اله الا الله د وجه خلق تقسیم شوی چاته بدبخت وای چې څوک نه وای اچاته نیک بخت وای ومقبول وتريد وبها انفصلت دار الكفر من دار الاسلام پکم ملک چې دا کلمه آزاد ده هغه ته دار اسلام وای پکم ملک چې د دې کلمې پابندي دا هغه ته سوی هغه ته دار د کفر وای وهي العمود الحامل للفرض والسنه دا عمود دے چې تا باندې یو شی فرض کیږي مو سنت کی کافر باندې وسه مس فرض شي اگر چې مسله کې علما او اختلاف دے چې کفار مخاطب بالفروع دي کنا او دا کلمه ده ومن كان آخر كلامه لا اله الا الله دخل الجنه د چا چې ځن کدن کې اخره کلمه دا نصیب شوا نو جنت ته وردن نکیږي وی وروح هذه الكلمه وسرها د دې روح او د دې راز سره افراد الرب جل ثناؤه وتقدست اسماؤه وتبارك اسمه وتعالى جده ولا اله غيره بالمحبه والاجلال والتعظيم والخوف والرجاء وتوابع ذلك من التوكل والانابه والرغبه والرهبه د دې کلمې خلاصه صدا
الله با یوازې غني الله رب العزت با یوازې غني په محبت د خدای توب کې د خدای توب مینا ببل چا سره دارنګي هغه تعظیم د خدای توب بد بل چا پزړه کې نه ساتي یره د خدای توب بد بل چانني امید د خدای توب بد بل چانني توکل به بل چاني او فلا يخاف سواه ولا يرجى سواه ولا يتوكل الا عليه یره د خدای توب بنشي کېده سوا د الله نه د بل چانا او اخر کې بیا وای ولا يستعان في الشدائد الا به په مشکلاتو کې به مدد نشي غوښته مگر په یو الله سجده به نشي کېده مگر یو الله تا ولا يذبح الا له وباسمه او دا ټول په یو جمله کې مراجعه کیږي الله يعبد بجميع انواع العباده الا هو د عبادت چې څومره انواع دي نو پاغي به بندګيري نشي کېده مگر د چا دیو الله بکیږي لګور دا کلمه وا چې د دې په معنا باندې مسله د ایمان او د توحید سکی دا واضحي قران حکیم د دې وضاحت فرمایلی دی اوای بیا راشي بیا ان شاء الله مسئله الہ تفصیل و ذکر کو او د سنن نظر ځان فارغ کوي